ملګرو دا وخت بنو ته رسیدلی یو بنو کې یو بنو کې آزاد منډی نه واخلا چې آزاد منډی مخته ده او تر باکه خیلو منډی پورې دغه لاندې چې کوم حال وینئ او کوم په مینه پشپانه راوتي دي همدغه حال دی ټول مخته چې دغه لاره به ټوله 15 کیلومتره ځای به وي خو په دغه لاره باندې دغه خلک د روډ غاړې لاندې میدانونه دغه ټول ډک دي د ګیلمن اتل ګیلمن د جنازې استقبال ته راوتي دي د یو خوا بل خوا ګلونه شیندل کیږي د یو خوا بل خوا نارې دي د یو خوا بل خوا جذبه ده د یو خوا بل خوا مینه ده نو والا ګیلمنه یاره مونږ نه پوهېږو په کې ګډوډ یو چې دا څه روان دي دا څه دي دا دومره مینه دومره مخلوق راوتل په کې ګډوډ یو نه یې شو دغه شی مونږ لا امیجن کولی نو دغه حال دی په موقع بنو کې یو په داسې ورو ورو حرکت کوو خلک ډېر زیات دي دلته چې کوم استقبال کوونکي راوتي دي نو دغه د کیمرې سترګه یې نه رانیسي ټوله نو سبا څلور بجې به جنازه وي دغسې به په مخه ځو په میرلي به خلک وي دغسې مخته په عیشه باندې بیا مخته تل کلی بیا به داسې ځو تر اسات خیل کلی ته ګیلمن کوم کلی دی هغه ته به ځو او سبا به د څلور بجې جنازه وي اتل شهید ګیلمن شهید ملګرو یو خوا بل خوا ملي بیرغونه دي یو خوا بل خوا د افغانیت نارې دي یو عجیبه شانتي حالات یو عجیبه شانتي جذبه ده.